د نن چې کوم د ماینز ولا کوم پروګرام وکړو په هغه کې موږ ډېره زیاته شکریا یاد کوو. دغه چې کوم مشکلات دي موږ د حکومت نه چې کوم د موږ افسرون دي د ضلع خیبر یغونه دا اپیل کوو چې دغه مشکلات زر ته زر حل کړي، ځکه چې دا د موږ د تیرو میدان د عوامو سره ظلم دی چې دا کوم بارود نه ورکوي. دا چې د سره خو چې کوم ماینز دی کوم کوربور دی هغه خو بالکل د نش مطابق دی دغه رواج نه، نو موږ د حکومت نه چې کنی کنه بھرپور دا مطالبه کوو چې دا معیشت قاتل دی مه جوړیږي. دا چې کنی کنه دوه سره دودو کې دوه ریلیف ویر کې دا بارود چې کنی کنه دا کا پلیسنس باندې وي کنده سې دي دا چې کنی کنه ته زړه زړه کلو کې او دا کدغه د ماینز ولا کوم احتجاج یې لون وکړو، نو موږ د تیرو میدان عوام او موږ تاجران چې څومره یو دا بالکل بھرپور سره چې کنی کنه ولوړو او الله ما احتجاج لمس ته یو یو دو سچ کم نمبر مادات وین دود بیا غو میګو سر کو زکه چې دا د یو د دوی مصالح نورو دا د ملي تیرو میدان د ترکی مصالح رو دا د ملي تیرو میدان د عوامو د مستقبل مصالح رو دا چې کم ترکی کیږي د دغمان زده چې کم مدنیت چې دا روزي دا چې کني کنه د مرکل د روزي نو ولا وی موږ د وطن چې کني کنه ترکی کوي ما د مونږ بنیادی هغه در چې کم د مونږ بیسیک رائټ دي چې هغه مونږ له مدنیات ډیپارټمنټ نه په ورک اډر شکل کې چې ملاو شي هغه سره د لیکلي چې هر یو ډیزارډر لبه تقریبا 5 کیلو بارود دا پر ډې ته استعمالو شي او دغه سبب دي چې کم د ډي سي اډمنستریشن سره مونږ د ریکوست کوو چې کم ویریفیکیشن دي مونږ هغه ووم شولې هغه کلیر شولې اوس ریکوست ورته کوو چې دا زر ته زمونږ د یل فور ایشو شي مونږ د خپل کور شروع کړو او د علاقې عوام او د علاقې خلکو له وځه غلا چې کوم دی مونږ روزګار ورکو او مونږ د دغه علاقې په ترقی او خوشحالۍ کې کردار ادا کړو.